أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. صدق الله العظيم. سورة صاد مكية وهي 88 آية. سورة صاد مکی صورت ہجرت نمخ کے مکہ مکرمہ کے نازل شویلی. اتیا آیاتن لی و خمس رکوعات او پینزو رکولی. دے سورت ابتدائی آیاتنا دے پس منظر دارے کہ دا پیغمبر علیہ السلام تر ابو طالب مسلمان نو خدا پیغمبر علیہ السلام سرا تعاون امداد دیرو. دا پیغمبر علیہ السلام پالنا پا بچپن کی پا زوانے کی دیکھ کرے رہا او دا پا وجبہ قریشو پیغمبر علیہ السلام تا دیر تکلیف نرسو لیکن ابو طالب دا قوم مشو. ابو طالب بیمار شو نو دا قریش لوی لوی سرداران راجم شو او یو میٹنگ یو کو. مشورے دا اکرلا کہ دے وقت کے ابو طالب بیمار دی کسورو دے پس اغا وفات شی او بیادا غین رستو من پیغمبر علیہ السلام دے نوی دننا منکو او پدے کے سخت قدم واخلو نو دا عرب و خلق با پیغور را کئی وی با ترکم ابو طالب جم دیو نو تاسو تسنوی ننا غنیشت نو تاسو دل دون تکلیف ورکوی. نو که وفات شنو من تا پیغور جوڑی گی نو مناسب دادا کہ دا ابو طالب پا زندگی کی دا پیغمبر علیہ السلام صلی اللہ فیصلہ ہوکو کہ دے زمان دا خدایانو نقلار شی. اجلاس کے دا خبر اشلا و دا غینا پس بیاس مشران دا کافر و لارن ابو طالب لپا جرگا ویستار وار زمان خدایانو پسی بلی ہوئی. او تخپل انصاف اوکا دیر اوغوارا او زمان دا خدایانو نے قلار کا دے چے دا کم خدای عبادت کئی نو کئی دیم دا خپل خدای عبادت کیو کی خو زمان خدایان دی چیڑی نا پیغمبر علیہ السلام ہم دا دوی دا خدایانو پا بارکی
بد نوے خو دومره به وی چې دا بے اختیار دی، بے حصہ دی، بے جانه دی، څه پیدا کولی نشي، چاله رزق ورکولی نشي، چاته فایده و نقصان رسولی نشي. بدغه خبره به کوله. نو قریش مکہ مشرانو ابو طالب تا خپل مطالبہ پیش کرا، او ابو طالب پیغمبر علیہ السلام را اوستا وطیروارا دا قوم مشران دا پجرگر آگلی دی او ستا شکایت کئی تا دا دوی خدایانو تا بدوے دی خپل مذہب بانے پریگ دا او تا دا خپل رب عبادت کوا. قریشو میں بس دقل را گلی پیغمبر علیہ السلام او فرمائل کاکا جی یو سس طرف تا دویلا دعوت نور کو مچا غیر دویلا پارا بہتر دا، یو خبر طرف تا دعوت نور کو چا غیر دویلا پارا دیر بہتر ہے. ابو طالب ورته کم خبر را کم چیز دی چې تو دوی له دعوت ورکې. نو پیغمبر علیہ السلام وی زه یوه خبره په دوی باندې کول غواړم، یوه کلمه به دوی ووایي او د هغې په ذریعه باندې تمام عرب به د دوی مخکې سر ښکته کړي، دوی به د تمامو عجمو مالکان شي. ابو جہل وے کما کلمہ دا اخا کلمہ تمن توقع تا کما یادے او وستا پپلار میں دے قسم بھی دا سی یو کلمہ لس کلمہ ویلو تا خود تیار یو وایا دا جاہلیت دا زمانے قسم دے وستا پپلار میں دے قسم دا یو کلمہ نا دا سی لس کلمے خوبو وایو کمالا وایا. پیغمبر علیہ السلام فرمائے بس لا الہ الا اللہ وایا ویچتے وورے دنو دے کافر جامعو سندلو پاسے دن وی دا طول خدایان پریدو بس یو خدایو منو دا خدیر عجیب خبر هذا شیء عجاب. نو دا قریشی سرداران پاسے دن نا مجلسنا انور خبر وانو ریدلا. دا صورت پشورو کے سواد لفظ دے او دا حروف مقطعات ندے لکا الف لام میم چا حروف مقطعات تی نو دا غشانتے سواد دا حروف مقطعات تی اور دا دے معنی یو اللہ تمعلی بلا. سواد اللہ عالم دے پمانا دا دے حرف پخپل مراد بانے اللہ پخپل مراد پخپل عالم دے. والقرآن ذی الذکر قسم میں دے پا قرآن بانے ذی الذکر چے نصیحت والا دے ڈک دا نصیحت نہ دے نو پاغی قرآن میں دے قسم وی. کافران چی دا پیغمبر علیہ السلام دا رسالت و نبوت نا انکار کئی دا دوی خبر صحیح نا دا غلط نا. والقرآن ذی الذکر پا قرآن میں دے قسم وی ذی الذکر چی قاون دا ذکر دے دا ذکر نڈک دے. بل الذین کفروا فی عزت و شقاق بل الذین کفروا بلکہ کافران پخپل باندے اغا خلق چی کفر اکڑے دے فی عزت و شقاق دی پغرور کی دی فی عزت پغرور و تکبر کی دی و شقاق و پا اختلاف و مقابلہ کی دی.
دی پا تعصب کی دی پا مخالفت کی دی کم اہلکنا من قبلہم من قرن سومر منگ ہلاک کری دی کم اہلکنا من قبلہم سومر منگ ہلاک کری دی من قبلہم ددوین مخی دیرو متنا پا عذاب کے ہلاک کری دی تو دا ہلاکت پا وقت باغوی چگی وحلے چی عذاب بر علل بیابا پی چگی شورو شل فنادو ندی بچگی وحلے دے کافر دا عذاب وقت چگی وحلے ولا تحین مناس نو پدغ وقت خلاصی ددوی ولا تا ولیسا ولا تحین مناس نو پدغ وقت خلاصی تو دیر چگی سوری والی دی او پچگو سورو بانے دا عذاب الہی نا بچوی ندی دا وقت بیا دا خلاصی نو تکل عذاب راشی دو بیا توبی قبلی گینا وعجبوا ان جاءهم منذر منهم دے کافر تعجب کردے قریش مکہ ابو طالب لپا جرگا چتلی دی ندوار جہانو سردار خبر اوری دلی دی عجبوا تعجب کردے ان جاءهم منذر پدے خبر چراغلی دی دیتا منذر یو یر اورون کی پیغمبر منہم چی دا دوی دا جنس ندے دا دوی دا قوم دے دا دوی دا وطن دے وعجبو تعجب کردے ان جاءہم پدے خبر چراغلی دی دیتا منذر یو پیغمبر یر اورون کی منہم دا دوی نا یو بشر و تا پیغمبر راغلے دے وقال الكافرون هذا ساحر كذاب وقال الكافرون كافر بويل هذا ساحر دا پیغمبر چیدن دا خو جادوگر دے کذاب دروغ جن دے پیغمبر علیہ السلام بارک وی دے دروغ جن دے دا پیغمبر دعوی چکر دنو پاگے کے دروغ جن قرآن غند با اثر کلام چی پیش کئی نو دے جادوگر دا خود جادوگر باندے کئی معجزاتو نے انکار کی دعوت نبوت نے انکار کی نو معجزات چی خی وی دا جادوگر دے دا نبوت دعوت چی کئی وی کذاب دروغ جن دے معجزات مبارک ساحر وی هذا ساحر کذاب دا پیغمبر خو جادوگر دے کمی معجزے چی در تخینو دا جادو دے دیکھ دعوت نبوت و رسالت کئی نو کذاب دروغ جن دے هذا ساحر کذاب دے جادوگر ہم دے دروغ جن ہم دے اجعل الالہت الہا واحدا آیا دگر زولی دی دا طول خدایان الہا واحدا یو خدای زمن بیشمار خدایان دی دا غینے راتا یو جوڑ کردے اتلت شل خدایان یواد دا مکی انتظام کولے نشی دا یو خدای بدا طول دنیا انتظام سو کی اتلت شل خدایان دا مکی انتظام کولے نشی 360 خدایان پا بیت اللہ کے پراتو دا دیر اشتیاوی کہ دا طول خدایان را ختم کو دا غیر پذیرہ تا یو یادی عجیب خبر کئی اور دا خب پد اخیری دن کم منگلی دی اوری دی آگے کم از کم درے خدایانو عیسیانو بویو اللہ یو بی بی مریم و بر عیسیٰ علیہ السلام درے خدایان دی کم از کم درے خدایان خو منا کنا
نتوے یو اجعل الآلهة إلها واحدا ایا گرزولی دی گن خدایان لرا الها واحدا یو خدای ان هذا لشيء عجاب بے شک تاخو یو عجیب خبر دا ان هذا لشيء عجاب دا یو اللہ خبر خو عجیب دا وانطلق الملأ منهم لال سرداران دوینا وانطلق الملأ لال سرداران منهم دا قریشو نراغوی سلام شو دوشل علم شو ویزیتاسو واصبروا على آلهتكم او تاسو ثابت قدم اسے گے پکپلو خدایانو باننے وانطلقا الملأ سرداران دا کافران رئیسان لالل او دا خبر کولا کم خبر کولا انمشو واصبرو زی ثابت قدم اسے گے انمشو زی تاسو دا پیغمبر علیہ السلام خبر ہوئے زی نقبلو خدایانو پا عبادت باندے ثابت قدم اسے گے واصبروا على آلهتكم ثابت قدم و مضبوط اسے گے پا عبادت نقبلو خدایانو باندے دے اخبل خدایان عبادت کرے دے پا خبر گور اخبل خدایان پرے ندے دے اخبل معبودان عبادت میں پرے دے ان هذا لشيء يراد دا خو یو شی دی یو خبره ده چې اراده کړی شوې ده دا دی چې کومې خبرې کوي دی خو ستاسو دین بدلی ستاسو حکومت هم بدلی او خپل اقتدار غواړي په دې باندې مشري غواړي حکومت او اقتدار غواړي درنه توحید مسئلہ اسے مخ کے کئی یو خدے لیکن چل لے دا عرب حکومت زان لغواری تو خبر ممنے دا کافر خبر ہوا قوم توئی وی دا خبر ممنے پلے چل گوری حکومت اخلی ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة من لا أورد لذا خبر فلأخير ملت كهم فأخير مذهب كم دا خبر أورد لذا يو خده دا خدایان ندے ویلے دینا مخی خودیل خدایان خلقو منل نو دا عیسایان چی دا دوی دین اخیری دے نا غویم یو ندے ویلے درے خدایانی ویلے مگر اخبر مشران ندا ندا اور ادھر ان هذا الا اختلاق ندا خبر الا اختلاق مگر دزان جوڑ کړی شوی دا دې چې د یو خدای خبره کوي نو دې دزان جوړ کړی دا ان هذا الا اختلاق دا خبر الا اختلاق مگر دزانا جوڑ کړی شوی دا انزل علیہ الذکر من بیننا آیا نازل کړی شوی دا په دبان نصیحت من بیننا زمن ترمنزا ولی زمن پکلی کی نور مشران نو ولی نور خیار نو ولی لوی سرمایدار خلق نو چاگوی لپیغمبری ورکړی شوی وا دا مکی و دا طائف لوی رئیسان لوی سرمایدار خلقو نو غیتا پیغمبری نور کی گی و دلور کی گی دا عربو یو غریب سلی راگی دینا تا پیغمبر کی گی انزل علیہ الذکر من بیننا دا من پدے طول قوم تر منزا یوازی پدبان نصیحت نازلے دا
بل هم فی شک من ذکری بلکہ دی پشک کی دی زما دا نصیحت پبارکے بل هم فی شک من ذکری بلکہ دی زما دا نصیحت پبارکے پشک کے پراتی دی پیغمبر علیہ السلام وی ما تا دا اللہ دا طرف کما وحی راغلی دا کما احکام راغلی دی دا پاغی دا نبوت دعوی کنو دی دا غی پبارک شک کئی دا پیغمبر علیہ السلام پا نبوت کی شک نکی بلکہ عذاب مزے لالی دلی ندا اللہ وی فرمائی بل لما یذوقو عذاب بلکہ دوی سکل ندی زما عذاب عذابی لیدلے او سکل لاندلے عقل بے سر تراشی کچھ عذاب کو سکی ام عندهم خزائن رحمت ربک العزیز الوهاب آیا دوی سر خزانے در رحمت در رب ستالی ام عندهم آیا دے کافر سر دی خزائن رحمت ربک اغا خزانے در رحمت در رب ستا اغا رب العزیز الوهاب جڑے زبردست دے الوهاب ورکون کے و بخشش کون کے لے در رب خزانے بھی سر دی کہ دوی سر خزانے وی دی با پکی چالے سور کرے نوی دا اللہ پا خزانوں کے نبوت ہم دے نو اللہ کے غواری نبوت چالے ورکی نو ورکولیشی سوک چی دا پیغمبر اہل وی اغل پیغمبری ورکی سوک چی اہل ندے اغلے نو ورکی مکہ کے بڑیر وی سرداران موجود وی طائف کے بم سرداران موجود وی فاغی دا ایمان اہل ندی نو دا نبوت کو دیر لوی شہرے دا خلقو لا اللہ ایمانم نور کی لا پاتی نبوت مو ولا سور کی تو دا نبوت چی سوک اہل دی اغیل نبوت ور کی ولی دوی سر خزانے دا رب دی ولی دوی بے تقسیمی ام عندهم خزائن رحمت ربک آیا دے کافر و پلاس کی دی خزائن رحمت ربک اغا خزانے دا رحمت دا ربستا اغا رب العزیز چی زبردست دی الوہاب بخشش کو ان کے ورکو ان کے دی ام لهم ملک السماوات والارض وما بینہما آیا دا دوی سر دی حکومت و اقتدار دا اسمان والارض و دزمکی وما بینہما اغا سچ دزمکی اسمان تر منظری ولدا خزانے دجوی سرری فَلْيَرْتَقُوا فِي الْأَسْبَابِ پس دیدی اخیجی اسمان تا کہ خزانے دجوی سرری دزمکی و دا اسمان تا دی پوڑے ہو لگئی پاغی دی ور اخیجی اسمان تا دی لارشی خود دوی اسمان تا پخدو با دی قادر ندی فَلْيَرْتَقُوا فِي الْأَسْبَابِ فَزْوِيدِ أُخِيدِ فَلْيَرْتَقُوا فَزْوِيدِ أُخِيدِ فِي الْأَسْبَابِ پر رسو کے اسمان تا دی رسے واچی پاغی دی اخیدی پیغمبر علیہ السلام تو اللہ تسلی ورکی دا مکی خلق بسوی دا دی پالوالی بسوی دی خوزان تا سوئی زان تا دیر زور وروئی خو حیث شیم ندے دا مکی کافر قوت کے حیث شیم ندے جند ما ہنالک محزوم من الاحزاب جند ما یو لخکر دے ہنالک پدغ مقام کی جند ما ہنالک یو لخکر گوٹے دے دا مکی دا پالوانان دا غٹ غٹ رئیسان یو لخکر دے ہنالک پدغ مقام محزوم شکست خورده دے تباشوی دے من الاحزاب دا مخینو قومننا احزاب دلے مخینے دیر لوی لوی دلے حلاک شوی و تباشوی دے یو لخکر دان دے چی پاکی کے حلاک
كذبت قبلهم قوم نوح نسبت درون كرلي قبلهم دين مخي قوم نوح نوح عليه السلام قوم وعاد او عاديان نسبت درون كرلي وفرعون ذو الاوتاد اغا فرعون تدمي خلقا فرعون ذو الاوتاد اوتاد جمع وتد میخونا في فرعون تے ذو الاوتاد ولی وی دے میخون والو ویدہ چی بچال سزا ورکولو نیو تختمان نبی سملو نو پیو لاس و پا بل لاس بانے بے و تمیخون ٹاکوال پیو خپا پا بل اخپا بے و تمیخون ٹاکوال چی خوزینا مار لرم دین پی ورخوشکر وال ٹکول بے مشیروکن اگا پا لاسون قوبان دے و تمیخون ٹکوال تختی دیتے نشو ظلم بے پکو ظالمو یا پا لاسو قومی خون ٹکوال یا پا یو تختمی خون سلور ٹکوالی شویو بندہ بے سملو نپا غیب می خونو پوری بے دا لاسو قونا اترا بے بے پیرابان دے کوا ٹکو بے بے زما خدایو من از خدایی ما بے پہ چار میخ کولوی بے سڑے بے چار میخ کو یا بے پہ ٹکوالو یا بے ٹکوالی می خونو پوری اترا ظالمو خدای تباہ و برباد کر ختم شو اس پہ سکنم پا ادب والدی سوک بدونوی چی فرعون علیہ السلام اور فرعون رحمت اللہ علیہ چری بم سوکو نوی مسلمان چی نم اخلی تزرنے و تازار خیلی فرعون تا فدا سے ہر زمانہ کے فرعونیان پیدا کی گی او دا زور ظلم غواری تیر شی خو بیا سوک نم پا خسری توب نالی سوک و تا دعا نکی چی خدای دے او بخی دا ہر سڑے دا خپل زور ظلم نا اس وقت دے چی توبو باشی کچا دے ظلم نکی کنی یہ وقت براشی سنگا چی فرعون حلاک شدا سے بدا ظالمان خدای حلاک کی و اللہ وخور کی ہر ظالم لا اللہ وخور کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی وہ کفر سر حکومت چلی گی تو کافر حکومت چلی گی وہ ظلم سر حکومت نہ چلی گی ختمی گی وفرعون ذو الاوتاد اغا فرعون چی دا میخونو خاوندو اغم نسبت دا دروغو کرو پیغمبرانو تا کذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الاوتاد وثمود وقوم لوط او سمودیانو نسبت دا دروغو کرو صالح علیہ السلام وقوم لوط دا لوط علیہ السلام قوم نسبت دا دروغو کرو واصحاب الایکت و زنگل والا دا شعیب علیہ السلام قوم اغیت اصحاب الایکوی اولئک الاحزاب دغ غٹ غٹ ڈلے و فوجنو اغا خدا تباو برباد کرنا مکی والا چلی جند ما هنالک محزوم دا یو لخکر دے محزوم تباشوی دے من الاحزاب پدر ڈلو کی ان کلن الا کذب الرسل نو دا مگر دی نسبت دا دروغ کرو پیغمبرانو تا فحق عقاب فثابت شو پاوی بان سزا و عذاب دغی خلق اللہ سزا ورکر دی موجودہ لبم اللہ سزا ورکی وما ينظر هؤلاء الا صيحة واحدة انتظار نکید داخلک وما ينظر انتظار نکی هؤلاء داڈلی الا صيحة واحدة مگر دیوی چغی ما لها من فواق نبی دوی دا پارا وقفا دی قومون دا پارا با وقفا نوی
کل عذاب راشی فواق ستوئی دا پیو والا ساروی چی اولشلی شی اور لکساتو تصبرو کی چی پی پا کی بیا راشی نو بیا پی کی رازی نو دا دے دوزل لشلو پا مز کی سونا لگو اخلی دو قمرم دے کافرو تا وقفا نملاوی گی اور دا فواق یوا معنی آرام و راحت تے نو آرام و راحت بم دے قومون لنوی دے تباشو دا خلقو دا پارا بس یوا چغا پکار دا اور نبی دے دا پارا آرام و راحت نبی دے دا پارا وقفا اور کافروں سے وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب وقالوا دے کافر ویل ربنا اے زمنگ ربا عجل لنا فتلوار بانے راکے منگتا قطنا زمنگ برخا قبل يوم الحساب دا حساب دا روز نمخ کے دا قیامت نمخ کے منگ لدا عذاب خپل برخا راکے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب صدق الله العظيم سورة صاد دیرشتما سپارہ واللسم آیات دے آیات مبارک کے اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام تا تسلی ورکی دا حضرت داود علیہ السلام حالات و واقعات اللہ پاک ذکر کی دا طالوت دور حکومتو پدغ زمانہ کے حضرت داود علیہ السلام تا اللہ پاک نبوت و رسالت ورک او دا جالوت سرا مقابلے کے لئے جالوت یو کافر بادشاہ حضرت داود علیہ السلام داغی مقابلے کولے بیا طالوت وفات شو او داود علیہ السلام پیغمبر ہومو او بادشاہ ہومو دیکھے ہر قسم سختی و تکلیفون راتلل داود علیہ السلام با پاغے بان صبر کو اور دا مخالفین سر جہاد کو اور پا جہاد کے مخالفین مغلوب کرل کمزور کرل دغا نقش اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام تروان نکللا کہ داود علیہ السلام پا تکلیفون و مصیبتون باندے
صبر کرے لے تب ہم صبر کے وَاذْكُرْ عَبْدَنَا داود ذَا الْأَيْدِ یاد کتا بندہ زمان چی داود علیہ السلام دے ذَا الْأَيْدِ دا اید مانا لا سندی نو داود علیہ السلام تا لاس والا ذکوی چی اگر پخپل لاس بانے گٹا کولا محنت مشقت بے کو او پاغے بانے بے گٹا کولا پخپل بے ام خوللا پخپل اہل و عیال بے ام خوللا دا اللہ پا نم بے پکی ورکا ام کولا نو دا لاس محنت والو او قوت والا ہمو طاقت والا ہمو نزکوتا ذو العید وی او اس پنا دا دا پا لاس کے اللہ نرم کرے وا دا غین بے مختلف سیزونا جوڑو لی لکہ صغر وغیرہ انہو اواب دے اللہ پاک طرف تا رجوع کون کیوں ہر مسئلہ کے اللہ طرف تا بے رجوع کولا اصبر علی ما یقولون اے پیغمبر علیہ السلام صبر کوت اصبر صبر کو علی ما یقولون فا اغی خبر چلا کافرانے وی وَاذْكُرْ عَبْدَنَا داودا یاد کت زمانگا بند داود علیہ السلام ذل ایدی جگہ قوت والاو یاد اللہ اس محنت والاو پخپل لاس بے کسب کو اس غربے جوڑو لے انہو اواب بے شک دے اللہ پاک طرف ترجو کو ان کے ہو انا سخرنا الجبال معه بے شک من تابع کرو دد سرغرنا انا سخرنا الجبال معه بے شک من تابع کرو غرنا دد سرا يصبحن بالعشي والاشراق کہ دے غرنا با تسبیح ویلو پاکی بے بیان ولا بالعشی پا بیگا کے والاشراق پا وقت صبا کے بالعشی والاشراق فصبا کے پبیگا کے عشیے دا عشاء وقت دا ماسپخین نا پس دے عشاء خو ماقام ماسختن تم وی وچی دا ماسپخین ٹیم شی نو دا دین رستو دے باقی ماندہ طول وقت عشی وی لکی گی نماز پخین رستو تر سبا پوری بیا دا تیم عشی وی او دا اشراق مانا کہ دا انور خ روخانشی او پریزمہ کے رنا خورشی ندق وقت اشراق وی نور خو روخانشی نور خو روخان کے دل دغ وقت کے ذکر بکو او دا صلاة ضحا دا چاشت دا مانزا ٹیم دی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما دی آیات میں دا چاشت دا مانزا ثبوت پیش کی دلیل نیسی او صلاة ضحا دا چاش دے مانزت صلاة الاوابین ہم وی او بعض حضرات صلاة الاشراق دا اشراق موزوت وی دا پیلا خبر چی لما خام مانزن رستو کم نفل کی گیا غیتا اوابین وی خود اس دے چاش دے مانزن بانے ہم اطلاق دا اوابین کی دیشی دنور خطون رستو چنور صفاشی
دو یا سلور رکعت نفل کے نو دیتا اشراق ہوئی. او بیا دا دین رستو دے وقت کے دا اتو بجو نرستو چکم منز کی گی نو دا بیا صلاة ضحا یا چاشتی پدے کے 12 رکعت پورے روایات راغلی دی. کم بندہ چی دا سحر دا چاشت پا وقت کے 2 رکعت پابندے سر کئی ٹول گناہوں نبی اللہ معاف کی اگر کہ سمندر دا زگنو عمروی. انس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ کم بندہ دا چاش 12 رکعت کئی پا جنت کے رسرو در محل بولا اللہ جو کی دونوں والا 12 رکعت پورے روایات راغلی. کم از کم سلور رکعت رکی کزیاد کولیشن نورم زیادو کا دے چاش پا وقت که سلور رکعت نفل چا اکڑل وی دا دے ثواب دا لیلت القدر دے عبادت نزیات ورکی. حدیث مبارک کی راغلی دا چاش پا وقت که سلور رکعتا دا لیلت القدر نزیات ثواب لری. لیلت القدر خیر من 1000 شهر دا 0 میاشتنا 3 کال او سلور میاشت چی عبادت کے داغین یو لیلت القدر بہتر دے اور دا چاش مز داغینم بہتر دے. انا سخرنا الجبال معه بے شک من تابع کرو دا داود علیہ السلام سر غرنا معه دا سر يصبحنا بالعشي والإشراق دب تسبيح ویلا نو چه داود علیہ السلام بتسبیح ویلا نو دیغرو بم وصر ویلا يصبحنا دیغرو بوصر تسبیح ویلا بالعشي فبیگا کی والاشراق و پا وقت چاش کی والطير محشورة من تابع کرو دا سرا غلشو مارغانهم من تابع کرو دا سرا کم مارغان محشورة راجم ابو هوا الوتن کی مارغان بمرا للد سر بے تسبیح ویلا غرنو بم تسبیح ویلا مارغانو بم ویلا کل له اواب طول دتا رجوع کون کیوں تمام مخلوق داود علیہ السلام تا رجوع کولو داود علیہ السلام سرد دے طول پشریک اللہ تا رجوع کولو. وشددنا ملکه وآتیناه الحکمہ وشددنا ملکه من دد حکومت مضبوط کرے وشددنا ملکه اللہ فرمائی من مضبوط کرو حکومت و اقتدار دد وآتیناه الحکمت من دد حکمت خبر خود لوی ورکڑی وفصل الخطاب او فیصلہ کن خطاب او فیصلہ کن خبر مور کرے وے تقریر چی بے کو دا اما بعد لفظ داڑن بے داود علیہ السلام بے لے وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ إِذْ تَصَوَّرُوا الْمِحْرَابَ. داود علیہ السلام خپل ٹیمونا تقسیم کریو او پکور کے ہر یو ٹیم ذکر با جاریو 24 گھنٹے شواروز دا کور پا بندیانو دا سے تقسیمو
کہ دیتے نہ دیتے میں پورے بفلانے لگے یا عبادت بکئی بیا دینا پس بفلانے عبادت کی دینا پس دونوں وقت بفلانے عبادت کی. نو 24 گھنٹے دا کور پابندیانو تاسے تقسیم شوی وے کہ 24 گھنٹے کے ہر وقت دا پکور کے بدا اللہ ذکر شروع. شپگ ضائع کرے وا نو 3 حصے بے خوبوں کو اور 2 حصے بے عبادتوں کو یو حصہ بیا خوبوں کو ہر شپہ دقا شانتی وا خوب بم کے دا اور عبادت بم کے دا. یو رز بے رو جوا یو رز بے کو جوا نو ہمیشہ دا طریقہ وا. اس کا یو بندہ ہمیشہ روجی نیسی نو بیا خو سرادت شو کہ طول عمر روجی نیسی نو دے روجو سرادت شو نو بیا لو تکلیف شتانا نو چلا یو رز کو جاو بلا رز روجی نو دا روجہ سخت را نو پزالی دا عبادت سخت کرو. او شپے پر تقسیم کرے وا نو چے سو وقت ادشی او سو وقت وخشی او سو وقت ادشی دا کارگران دے کہ با وخے گی با ادکے گی نو دا کاریو پھٹے گران دے. نو شپے تقسیم کرے وا نمی شپے پورے عبادت او بیاو پسے خوب و بیاو دا کیدل و بخیدل دا گران کار لی. نیمش پا دا کیدل 3/6 حصہ دا کیدل 2/6 حصہ عبادت او اخیری 1/6 حصہ بیاو دا کیدل او سار ماندل بیا پاسے دل. تو دا آسان کار نہ دی خو اللہ پاک اغت آسان کرے وا. اس یوزل اللہ پا مخ دا خبر ذکر شلا کہ اللہ ما خپل ٹول کور ستا پا عبادت دا سے روان کری دی کہ زما پا کور کے 24 گھنٹے کے حیث وقت دا سی نشتا جستا ذکر با پکی نہیں زما کور کے ہر وقت ذکر دی زب اقبل انتالا عبادت کو با دا لوی خلقو معمولی غند خطا دا لویا گرن لیشی. نو دا خبر اللہ خواخا نکرلا چی دا سی ولی ہوئے چی دا ما کور کے ار وقت استا ذکری وی داودا دا تچ سکے پا کور کے ندا گور استا کمال لری کہ زما امداد و تعاون دا نا اخواشنو او بے نکلیشی دا تچ سکے دا زما پا توفیق دی زما پا امداد دی. دا زما امداد کدنا اخواشو نتبا پوشی پزان بیا ودی طریقے سر عبادت نتو کے انہ بستانا قربان دیالو کتا زردل کوشش کے کتا پیغمبر امداد زما چا اخواشی بیا کار دکی او بیا اللہ پا قسم سر ہوئے وی زمانے پا خپل جلال قسمی یو رز بزتا دے خپل نفس تا حوالکم تیبیو کا زبتا دے خپل نفس تا حوالکم او زب خپل امداد دا نرستکم تیبیو کا دا طریقہ. وی داود علیہ السلام عرضو که پروردگار دغه روز خبر را لمخ کی راکه کنه و کم روزی که تو ما آزمائش کی راولی و اخپل امداد را راکوا کے اللہ خو خبر ورنکر چی کل بی هم پا اقا روز امتحان راگی بی هم اقا روز امتحان کے گیر کو دا چی کم وقت خوب او کم وقت کے ذکرون کول نخپل خادمانو تا غٹیمون خولیو
نو دا عبادت پا وقت کے بدت سوک نہ پریخل کل با دا عبادت وقتو نو خادمانو با سوک پریخل نا نو داود علیہ السلام پا کمرہ کے دننو بار چوکیداران ولار دی دا داود علیہ السلام دا عبادت خاص وقت دے دے وقت با ایسو کم نور دی ناگا نظر دومر انتظامات و باوجود سڑی دن نورنا نوتی دی اور تی منگتا لے مقدمہ روڑے و فیصلہ رانو کا بے قیدی ورغلی دی باقیدہ دی ورغلی حیران شو کہ داخلک پا کم طریقہ را لباغ خود اما چوکیداران شتا ورون بندی دیکھ سنگ رالد تصور المحراب پا محراب وروڑی دی عبادت خانے تو ورغلی دی داود علیہ السلام سر خبر کئی دے چھ حیران شدہ سے تبعی طور باندے بشری تقاضا دا چھ بندہ او یری گی ویرے گا ما دو سڑی دی ورغلی دی ویرے گا ما لا تخف اور بیا تی خصمانے منگ دو مقدمہ باز یو بغا بعضنا علی بعض زمانگ باز پا باز زیادے کرے یعنی یو کس پا بل زیادے کرے دی او تعالی راغلیو فحکم بیننا بالحق ور زمانگ پا منز کے فیصلہ پا حق کے یو جگتا بسوگدا سے نیغی نیغی خبریو کی فدے بادشاہ لے او تی فحکم بیننا بالحق ولا تشتت بے انصافی بگونے نکے زیادتی برابانے نکے وحدنا الى سواء الصراط ملتنیغ لارو خیا دا سی نیغ نیغ خبری نو داود علیہ السلام وچی دا سنگا خلق مال رالل ما تا چل خی انصاف بکے زیادتی بنکے خو بیام دا مقدمہ بازو مدعی مدالے خبر تیغ وقت کے خود ناغیو وطوی چی دے زمانے مرگری سرا یو کم سل گڑی دی ہما سر یو گڑا اور دے دمرا چالاک دی چی دے ماتوی چی دا یو مالا را چالاک دی زو سر خبر اگل شکو بس تال را غلے ما نو تا خود مدعی خبر ووری نلا داوے ووری نلا او تا مدعی لم خبر تپوس پکار جتا سوے نو دے جواب کی لقد ظلمکا بسؤال نعجتکا الى نعجی ستا گڑا چھ دے غواری خپل گلی وصری دا خود دے سوال کے دے زیادے کئی او اکثر شرکان یو بلبانے دا قص زیادے کئی کم چھ مومنان دی اگوی زیادے نکی خدا دیر کم خلق دی اگوی یو بلترسو کتا مسکی شو دے پزان پوچھے اقرواز نندا زخوی دا عبادت نو استما زا اللہ تیم چی اللہ زا تالے عبادت کو ما زما کور کے بندیان ٹول 24 گھنٹے کی یو شانتے عبادت کے یو وقم خانی جو دائر امداد اللہ خواہ کدی دا عبادت نا پا خبر اکلو ما پس اللہ پہ سجدو کہ یا اللہ تا زما خپل کمال لدے ٹول ستا امداد را سلدی چستا امداد خواہ شدہ پا کمال خلق را لدے زما عبادت کے خل اللہ ما خود تیار نکلے عبادت میں نکل دوی سر مشغول شما بس پس سجدہ پرے ہوتا سجدہ اکڑلا وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ آیاتا تراغل دی خبر دا دعوی دارو الخصم جگڑے والا استصور المحراب پکم وقت دی پا دیوال عبادت خانے تور ووڑی دل اس دخلو علی داودا پکم وقت دی داخل شو اس دخلو علی داود پکم وقت داود علیہ السلام تدوی ورلل
ففزع منهم نو داود علیہ السلام دوی پر آتک بانے دوی نو او یرید بشری تقاضا بانے تبعی تور بانے یر رازی او دا یر دا نبوت او دا ولایت سرا منافی ندا ففزع منهم نو دے او یرید دوین قالوا لا تخفوا اوی ورطویل یریگا ما خصمان من دو جگڑ ماریو بغا بعضنا علی بعض زیادی کردی بعضی زمن پا بعضی باندے بغا زیادی کردی بعضنا بعضی زمن علی بعض پا بعضی نورو باندے یو پا بل زیادی کردی نو فاحکم بیننا بالحق فیصلو کزمن پا منس کے پا انصاف سرا ولا تشتت او زیادی مکوت ٹال مٹول مکہ تاریخ نمرا کو وزر فیصلہ کوا وحدنا الى سواء الصراط او خیا منگت نیغ الارد انصاف ان هذا اخی بداد بے شک زما دارور دے ان هذا اخی بے شک دا زما رور دے لہو 99 نعجتا دا یو کم سلگڑی دی له 99 نعجة دسر قدي دي ويو كمسل ولي نعجة واحدة ما سر يوقدر فقال اكفلنيها دي ما تويت دا قد دي ما لراكا وعزني في الخطاب زبردستی کی ما سر پا خبرو کی فقال اکفلنی هذا دی ما تویچ دا گڑ دی مالرا وعزنی فی الخطاب او زبردستی کی ما سر پا خبرو کی قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك الى نعاجه قال داود علیہ السلام فرمائل لقد ظلمك پتاقی سرد زیادی کرنے پتا باندے بسؤال نعجتك فغسطل استاد گڑ الانی عاجی اخپل گڑ سرا چیدے اخپل گڑ سرستا گڑ غواری نو پدے سوال کے دربانے زیادی کرنے وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ الْخُلَطَاءِ او بے شک اکثر دا شریکانونا لا يبغي بعضهم على بعض زیادے کئی بعض پا بعض باندے اکثر شریکان بعض پا بعض باندے زیادے کئی إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات مگر اغا خلق زیادے نکی چی ایمان روڑے وعملوا الصالحات وعمل لنیکے کئی وقلیل ما هم خدا دیر لک خلق دی چیزیاتے نکی وظن داود انما فتناہو وظن داود او داود علیہ السلام خیالک انما فتناہو چی بے شک منگ پدوان امتحان راوست دغا وقت داود علیہ السلام فکرو چی اللہ ربان دے امتحان راوست فاستغفر ربہو نو دخپل رب نبخنو غسطلا وخر راکعا واناب او پریوت راکعا تیت واناب او رجوع اکرلا تیت پریوت سجدے اکرلا فغفرنا له ذالکا پس بے شک منگ دت بیا بخنو اکرلا وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَا بے شک ددر پارد من پنیز باندے یو مرتبہ دا یو درجو نز دیوالے دے وحسن مآبو اور دیر خو ٹکانا دا یا داود انا جعلناک خلیفہ اللہ فرمائی من داود علیہ السلام تو فرمائے کہ اے داود علیہ السلام انا جعلناکا بے شک تم من مقرر کرو گرزولی می خلیفتا فی الارض
پزمک کی خلیفہ و نائب فاحکم بین الناس بالحق پس فیصلہ کوت فاحکم بین الناس حکومت کو فیصلہ کو دخل کو منز کے بالحق پا انصاف سرا ولا تتبع الهوى تابداری مکو دا خواہشاتو لکہ چی تر اصد تابداری دا خواہشاتو ندکرنو دا قصب بیام مکوا دا خواہشاتو تابداری بیام مکوا پر ایک پل طریقہ ثابت قدم اسے گا فیضلک عن سبیل اللہ پس خطاب کتا لرد اللہ دلارنا دا خواہشاتو تابداری بد دلارنا اللہ نا خطا کی ان الذين يضلون عن سبيل الله بے شک اغا خلق کی خطا کی گدا اللہ دلارنا گمراہ کی گدا اللہ دلارنا لهم عذاب شدید اغید پارا سخت عذاب دے بما نسو یوم الحساب فدی وجہ تدوی ارکڑی دا اگر وزد حساب کتاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار صدق الله العظيم سورة الصاد دیرشتما سپارہ ویشتم آیات وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا زمک و اسمان اللہ پیدا کری دی او دائے عبس ندی پیدا کری ندے باس نتیجہ اوزی نو دا دنیا نتیجہ آخرت پدی دنیا کے چھ سمرا وقت تیر شو تیری گی سمرا کارون شوی دی نور بکی گی نو دا دے ٹولو با یو نتیجہ روزی او دا نتیجہ اگا وقت دا قیامت روز با نو دے وجہ نا پا دنیا کے چھ سمرا وقت تیری گی نو دے کے دا آخرت فکر پکار نہیں آخرت دا پارکار پکار نہیں اور دا آخرت فکر او کار دار چھ پا دنیا کے خپل خواہشات و تابداری پریگ دا اور دا عدل و دا انصاف پا کارونو باندے پابند شا دا خالق سر خپل معاملہ اچلوا دا مخلوق سر خپل معاملہ اچلوا دوارو سر خپل معاملات درست کا اور دا موئے چھ صرف دا دنیا زندگی دا نور خاصم سے نشتا
او خوراک سکاکو کو مزے واخلو بس تیرا بشی دا قسم خیالات چی خوراک سکاک کو قند و مزے واخلا دا دا اغی خلقو دا چی اغوی دا اخیرت فکر نلری پس دا مرگنا زندگی نمانی نو دا سی خلقو دا پارا عذاب جہنم تیار دی وما خلقنا السماء والارض منگنل پیدا کرے اسمان اوزمکا وما بینہما او سچ دا اسمان اوزمک ترمنزلی باطلا دام عبس پیدا کری ندی ذالک ظن الذین کفروا دا خیال و گمان دا اغی خلقو دی چی کافران دی فویل للذین کفروا من النار فویل پس ہلاکت دے خرابی و بربادی دا للذین اغی خلقو دا پارا کفروا چی کفری کردی من النار دا اور ہلاکت و تباہی بربادی دا اغا چارا پارا کہ کافر دنا غیل ہلاکت و تباہی دا اور دا ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدین فی الارض ام نجعل الذین آمنوا آیا من بگرزو اغا خلق چی ایمان روڑ لے وعمل الصالحات عمل نیکے کرلے آیا من بدا ایمانداروں نیک عمل اگرزو کالمفسدین فی الارض پشانت دا فسادیانو پزمک کے ام نجعل المتقین کالفجار آیا من با اگرزو متقیانو پرہیزگار پشانت دا بدکارو دا عدل و دا انصاف تقاضات دا ندا کہ پا دنیا کی یو بد عمل و نیک عمل دا دوی دی یو نتیجوی یو متقی و یو بدکار دا غوی دی یو نتیجوی ایماندار نیکان و شریران مفسدان دا برابر نہیں دا قیامت پر ازبان کم چی نیکان خلق دی اغیل نیک بدلا او کم چی شریران و بے حیا دی دا اغیل پر دا اغیل مناسب سزا بی نو دا سنا چی نیک و بدوار یو شانتی بی شہر ناپرسان بنوی چی ارس پا یو نرخ دی بلکہ دا نیکانو دا نیک عمل جدا قدر عزت تے او دا بدانو دا بد عمل جدا سزارا ام نجعل الذین آمنوا آیا من بگردو اغا خلق چی ایمان روڑ دے وعمل الصالحات وعمل دا نیکے کرے دے کالمفسدین فی الارض پشانتی دا فسادیانو پزمک کے آیا من بداسی کیوں نا ام نجعل المتقین کالفجار آیا من بگرزو متقیانو پریزگارو لرا کالفجار پشانتی دا بدکارو نا کتاب انزلناہ الیکا مبارک لیدبروا آیاتہ کہ دا نیک او دا بد انجام یو شانتی نوی نو بیا خامخا یو کتاب پکار دے کہ اگر نیکے طرف تا بلنور کئی خودن کئی نو اگر کتاب چی دا نیکے لار خی اگر قرآن اللہ را لے گلے دے اور دا دے قرآن پا یو یو حرف کے دا اللہ رحمتون و برکتون دی دیر پر اللہ دا کتاب را لے گلے دی
کہ دا دی پا یو آیات کے دے بندہ سوچ فکر کی عقل نہ کار واخلی تدبر دے پکیو کی خپل قوت علمیہ دے پک صرف کی خپل قوت عملیہ دے پک صرف کی قوت علمی اور قوت عملی پر قرآن کے اولہ گوا قوت علمی خرچ کا اور پدے قرآن کی چے دا علم سمر خبری دی دا خیر و برکت سمر خبری غزدہ کا دا قوت عملی پا کے خرچ کا دا پدے عملو کا کتاب انزلناہ الیکا دا کتاب من نازل کردے الیکا تا مبارکن دک دا برکت لیدبرو دے دا پارا چے تدبر پکیو کے سوچ و فکر پکیو کی وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ دے دا پارا چے سوچ و فکر پکیو کی خاوندان دا عقل کتاب انزلناہ دا کتاب من نازل کرے دے الیک تا مبارکن دک دا برکت تے ہر یو جز دا دے کتاب دا برکت نہ ڈک دے لیدبرو چے سوچ و فکر پکیو کی علم پک حاصل کی معلومات حاصل کی دا اللہ اگر خبر چے اللہ پہ خوشحالی کے اگر معلومی کی لیدبرو علم دے پک حاصل کی تدبر دے پکیو کی لیدبرو آیاتی ہی چے دے پا آیاتن کے سوچو فکر کی قوت علمیہ خرچ کا ولیتذکر اولو الالباب دے دا پارا چے سوچو فکر پکیو کی اولو الالباب خواندان دا عقل نصیحت پک قبول کی تذکرنا مراد قوت عملی عمل نے پدے باندیو کی کتاب انزلناہ دا کتاب من نازل کرے دے مبارکن ڈک دا برکت تے لیدبرو چے سوچو فکر پکیو کی علم پک حاصل کی پا آیاتنو دا دیکھ ولیتذکر اولو الالباب اوزان پوئی کی پدے بانے عملو کی پدے بانے اولو الالباب خواندان دا عقل دا قرآن اعجاز کے فکرو کی چدام یو معجز کتاب دے کثیر المنفعت دے کے دیر فیدی دی پا قرآن کی کہ حقیقت معلوم شنو بیا پہ عملو کی نصیحت نہ حاصل کی وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سلیمان منگور او بخ داود علیہ السلام تا سلیمان علیہ السلام زوے داود علیہ السلام تا سلیمان علیہ السلام پشانت زوے اللہ پاک ورکا اور سلیمان علیہ السلام نیک بندہ اور داؤد علیہ السلام ہم نیک بندہ وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سُلَيْمَانَ منگور ابخ داؤد علیہ السلام تا سلیمان علیہ السلام زوی دا پلار پشانتی نبی ہم دے و بادشاہ ہم دے داؤد علیہ السلام بادشاہ اور پیغمبر سلیمان علیہ السلام ہم بادشاہ اور پیغمبر نعم العبد صدیق خبندو انہو اواب بے شک دے اللہ طرف ترجو کون کیو اذ عرض علیہ بالعشی صافنات الجیاد کم وقت چے دتا پیش کریشو اذ عرض علیہ فکم وقت چے دتا پیش کریشو
بالعشی دماز پخین نورستو دماز پخین نورستو تیم دا عشی دی الصافنات الجیاد کرأسنا دا کرأسنا سلیمان علیہ السلام تا پیش کریشو نمازگر دا منزٹیمو اور سلیمان علیہ السلام تا اسنا پیش کریشو معاینہ شروع نمازگر دا منزا چکم معمولو اغا منصفات شو او دے دا اسنو پا معاینہ کی مشغولو اس دا مازیگر دا منز نفل ہم کی دیشی نفل ہم کی دیشی جدے نفل کولی دا نفل منز تنا پاتے شو دا اسنو پا معاینہ کی نفل منز پاتے شو سلیمان علیہ السلام خفا شو کہ دے وقت خوبا ما منز کو او دا اسنو پا کتورا ناغا منز پاتے شو او ممکن دا کہ دا مازیگر منز فرض ہو او دا فرض منز دا اسنو دا معاینے پا وجہ پاتے شو دا سلیمان علیہ السلام خفا شو کہ دا خونشو مانا منز پاتے شو فرضو کا نفلو کو دا منز معمولو او منز پاتے شو نو سلیمان علیہ السلام غم جن شو او دا اسنا ما تواپس راولے نو دغا اسنا طول زبح کرل علال اکرل و دے کہ سوال دا پیدا کی گی کہ دا اسنا خدا یو انعامو نو دا اسنا ولی علال کدا طول مال ضائع کو دا خدا پیغمبر دا شان سر مناسب لگا دا دی جواب داری کہ دا اسنا دا سلیمان علیہ السلام خپل ذاتی اسنو دا حکومت و دا بیت المال نو ذاتی اسنو ملکیت اور دا سلیمان علیہ السلام پا شریعت کے سنگا چی دا غوان میخے گڑے چیلے قربانی جائز وا دا قشانت دا اسن قربانی ہم جائز وا نخپل مالیو او علالے کا او پا قوم اخوڑن نزائے کری ندی بلکہ دا اللہ پنو میں قربانی کری دی دا یو تفسیر دی چی دا اسنا پیش کری شو خدا مازیگر منزتنا پاتے شو نو دے خپا شو چی مانا عبادت پاتے شو او دے پدانی و جرمانو لگولا چی دا دی پا مال پا وجبانی مانا منز پاتے شو دا مال دا خدا پا نمبانی ورکو نو دا قسم جرمانہ پزان لگول جائز دی پیغمبر علیہ السلام ہم یوزل منز کو نو ابو جہم یو صحابی دی ابو جہم دا شام نے یو صادر روڑو لے قشتاو اور پیغمبر علیہ السلام تیغا صادر ورکو تو پاگے کہ پیغمبر علیہ السلام منزو کنا کا صادر بنا سکول نقشو نقش نگار نخوی پی چی منزو شنو عائشی بی بیتے صادر واپس کو ویدا صادر زبیا نپسرم لکہ دے کہ دا کل نقشنو پماندے کہ زمان توجہ بدل شوا ناغا صادر بیا پسر نک دے زان لے او قسم جرمانہ مقرر کرنا دا صادر بیا نپسرم ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزل پا باغ کی منز کو خپل باغ کی او پاغ باغ کی او مرغیر آننا وصل ناغا تاویدہ را تاویدہ نو داغ باغ وونی او دا پان دومرا گھنے وی چی پاغی کی دا مرغی وطی نشوا دا پانو او دا شاخونو دا گنوالی پا وجہ مرغی الوطر لار وطن معلومی دلا
پمانده کې د خیال چې الله دونه کل غټ ګور باغ دې را کړی مرغې ته نشي الوتی سلام یو ګرځو هو دې باغ دې ګڼوالي خو مال توجه بدل کړ دا باغ ټول د الله په نوم ټول یې وقف کړ نو دا قسم ځان باندې جرمانه لګول دا جایز دي نو سلیمان علیہ السلام پزان جرمانه ولګول چې د دې اسونو په محبت کې ما نه منځ پاتې شو دا به زه د خدای په نوم باندې قرباني کوم اسونه قرباني شو د هغې په بدل خدای پاک یو تخت ورکړ چې د اسونو د رفتار نه هغه تیز و د 2 میاشتو مزل به په یوه ورځ کې په یو تخت باندې کېده په هوا باندې وته اذ عرض علیه په کوم وخت کې چې دته پیش کړی شو بالعشیې په وخت د بیګا کې عشی ماسپخین نه رسته نه ماسپخین نه مازدیګره پورې مازدیګر نه ماښامه پورې ماښام نه تر سهاره پورې دا ټول وخت په عشي کې راځي نو که بیګا لفظ یې علی او که ماسپخین نه ورستو دا د عشي معنا ده پیش کړی شو دته بعد الزوال الصافنات الجياد كرأس فقال إني أحببت حب الخير فقال سليمان عليه السلام فرمائل إني أحببت ما محبوب أغنى حب الخير محبت دا مال دا أسنا مال لي او دا دي محبت میں محبوب أغنى إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي دخل رب دا یادنا یعنی دومره مشغول شم چې د رب یاد رانه پاتې شو د مال په محبت کې مشغول شم حتی توارت بالحجاب تر دې چې دا اسونه په پرده کې پټ شو یو یو به مخې ته رادو تېرېده توارت بالحجاب یو مانا یا حتی توارت بالحجاب تر دې چې نور په پردو کې پټ شو نور ډوب شو اوہو مازیگر نوران پریوتو معمول نہ لکھڑے ردوها علیہ دا اسنا ما ترا واپس کے فتفقا نو پس شورو یوکللا مسحن چی وحلی بسوق والاعناق پا پندو او پا گردنونو تولی حلال کل گردنونو مولا کٹ کل او خپی مولا کٹ کل نو خیرات اکلل تولی صدقہ کلل ابدیب تفسیر پاکی اشتر بعض مفسرین وی حتی توارت بالحجاب تردے چنور پا پردو کے پڑ شو غائب شو اللہ تے سوالو کر ردوها علیہ فرشتو تے درخواستو کا اللہ تے درخواستو کا یا اللہ دا نور رات روا پس کی تردے چی دا ماجگر منزو کما قضا نشی وی اللہ و تنور روا پس کا آگے پورے بنور ولالی سوچی تا دا ماجگر منزوی کرے نور واپس را گئی نو منزی اوکا تاگے رست نور بیا پریواتا دا دوین تفسیر پکی دی هذا سے واقعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر امشی ہوا پیغمبر علیہ السلام ستڑیو آرام کونو مازیگر نرستو دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پتن مبارک باندے سر مبارکی لگولو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ونوی چی ما دا مازیگر مونده دے کردی دا پیغمبر علیہ السلام دا آرام پا وجہ باندے غگی نکو چی پیغمبر علیہ السلام سر مبارک پورتا کو ننوار ڈوبیدو تور قریب شوو نو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سے لگ فکر مندوی والی بے مازیگر مونده میں نکو انوار دا غلی پریواتا الہ العالمین انور واپس را ولی ترسو چی علی رضی اللہ تعالیٰ نموندی کرے اگے پوری دا انور مڈو بوا انور مغرب نا واپس را گئی او اگے پوری ولارو چی علی رضی اللہ تعالیٰ نزان تیار کو منزی اوکو سلامی گردو دو اکلو بس انور واپس لالا
دوری وتا واپس کرو. واقع معراج کی دا سے وہ خبر تیرا شوی دا چی دا معراج واقعو شلو پا سبا لبان دی پیغمبر علیہ السلام خلقو تا علوی بیت المقدس تا تلیما دا بیت المقدس نا اسمانون تا تلیما دا اسمانون نا برم تلیما نو خلقو تا پلارا دی سلی دلی دی دا بیت المقدس آقا حالات ہوئی وی پلارے و قافلہ را روانا و مکیتا بدری رو دی پس رو رسیگی چار شنبے پر روز برارس چار شنبے روز مازیگر شو اولا قافلہ رو نرسی او خانو پاگی باندے غلہ و بورے پی پرتے ہوئی پیغمبر علیہ السلام کرتل و خلقم گور را گور چوز بگورو چی قافلہ را رسو کنا لیٹ شولا پیغمبر علیہ السلام سر فکر شو اسی ننور پروز و قافلہ لگا لیٹ روسی کہ دا خلق راتبیہ در اغجن ہوئی سوالو کہ الہ العالمین انور تر اغی پورے ادرے تر سوچ قافلہ نیر آرسید لی ناگر انور ولارو کہ قافلہ ام پاک شان رو رسیدہ پا کم شان چی پیغمبر علیہ السلام فرمائی مکیتا داخلہ شلا خلق اولی دا داغین پس نور پریوتا و داغ وقت کم نور اللہ ادرو لیو حتی توارت بالحجاب تردے چنور پا پردو کی ڈوب شو ردوها علیا واپس کے ما تدانور نا اللہ و تنور واپس کو یا غلو بنی تفسیر بانے لا اسنا واپس شو فتفق مصحا بالسوق والاعناق فشورو کپلی اسنو بانے مصحا چی مسکولے بالسوق پا پندو بانے والاعناق پا گردننو بانے رومانی تفسیر باندے دا اسنے با گردن وحلینو علالے کرل او بیا والا دا اخپے کٹ کری دی او یو تفسیر پا کداو میں چنا علال کری ندی بیا پا مین لاس وحلے دے مسحن بالسوق دا اسنو پا دیکھ پویم لاس والے دے او پا گردن دا مین لاس والے علال کری ندی رومانی تفسیر راجح دے دے دویم دا وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ جَسَدًا دے کہ سلیمان علیہ السلام یو بل امتحان ذکر کی سلیمان علیہ السلام یو ذل ویل کے گنی بی بیانی دی اور دے نبا اللہ بچے پیدا کی ہر یو ویل و بچے ور کے غو مجاہدی جہاد بکی دے سرا انشاءاللہ ویلتنا ایر شو کہ انشاءاللہ او نوے نوے یوے بی بینم سا بچے پیدا نشو طولم دا سے پاتے شو او صرف دا یوے بی سر نمگڑے گوندے شے پیدا شو ناقص بچے پیدا شو اساسی او تانا گوندے وا سلیمان علیہ السلام پوشو چے ما انشاءاللہ ندی ویلے بس بیا اللہ سے رجوع کرو معافی غصہ چے ما انشاءاللہ والی ندی ویلے ہر کار چکے نمک کے انشاءاللہ وایا وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ فتاقیق سرمن آزمائش و امتحان کردے سلیمان علیہ السلام باندے وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيهِ جَسَدًا من ورغرزولو علا کرسیه دا پا کرسی و دا پا تغبان جسدن یو بدن خادمان لاغلل یو بدن روڑ یو جسد ناقص ویوالا دا بچے دی تاوی چی دا ہری بی بچے با یو غبا مجاہدی کم دے اگا خویسن پیدا نشیو دارے مڑ بدن دے واخلا ثم اناب بے اللہ طرف ترجو کر لما فی غسطلا قال رب اغفر لي وی رب بخن راتو کے وحب لی ملکن ما تداس حکومت و بادشاہی راکے لا ينبغي لأحد من بعدی چی زمان رسل بلچاد پارا مناسب نے پروردگار داس حکومت و اقتدار راکے چی زمان رسل بلچالے ورنکی
انك انت الوهاب بے شک انت وربخون کی ترات داس حکومت راو بخا عظیم الشان سلطنت اللہ نے غسط حکومت و اقتدار سلیمان علیہ السلام غسط لی اور پیغمبر علیہ السلام ہم حکومت و اقتدار غسط لی لیکن حکومت دا زور نہ بغیر قوم سمیگی نا چلاس کے لیے طاقت راگئی اور اسلامی احکام پہ یو قوم بانے نافذ کے نوڑیر پہ آسان بانے نافذ کی گی اور کلاس کے لیے طاقت و اقتدار نی ٹولر سبق زو توسل پہ عمل لکی نو حکومت و اقتدار دا اللہ دا قانون نافذ کولو دا پار دا اللہ نا اغوارا دا خبر دا تو سلیمان علیہ السلام دا اللہ دا حکومت غسط دی اور اللہ حکومت ور کرو اور دا اللہ قانون نافذ کرو قال رب اغفر لی ویل ربا بخن راتو کی وحب لی ملکن مال حکومت راکی بادشاہی راکی ناس حکومت و بادشاہی راکی لا ينبغی لأحد چی مناسب نی دے یو کس دا پارهم من بعدی زمان ورست انکا انت الوہاب بے شکت بخن کیے فسخرنا له الريحا پس من تابع کدا دا پارا ہوا تجری بامرہ چدا اللہ پا حکم بانے بچلے دا رخاء لا ہوا بنرم نرم وا حیث اصاب کمزے تچبے رسید الغسل والشیاطین کل بناء وغواس تابع کرو من دا پارا دا سلیمان علیہ السلام دا پارم تابع کرو شیاطین شیطانان امتابیو پیریان امتابیو کل بناء وغواس ہر یو کاریگر بناء عمارت جوڑولو والا پیریان دا تابع وغواس و پسمندر کے غٹا لگولو والا ام دا تابع وآخرین مقرنین فی الاسفان اور نورم من دا تابع کرو مقرنین تڑلی شو فی الاسفان پزنجیرونو کی پیریان پزنجیر تڑلی دا پیش هذا عطاؤنا دا زمن بخششو فمنن او امسک بغیر حساب فمنن پست احسان کوا بخل کوا او امسک یا زان سرے اساتا بغیر حساب پتابن حساب کتاب بنوی مہربانی اللہ ورکڑے وا اختیار ورکڑو او حساب کتاب و تماف ہو وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبٍ وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا بے شک ندر پارا زمن پا نزبانے لزلفا یو اچت مرتبہ دا وحسن مآب او دیر خو ٹکانا دا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك